حدیث کې دا راځي چې د خلک به ولاړ د قیامت په ورځ نه خوراک نه څښاک لغړ توغړ ناسونه ته څنګه چې پیدا شوي دي هغه شان به ولاړ وي. دا ناشنا خبره ده. څنګه چې دې دنیا ته راځي دغه شان به د دنیا نه ځي. ځکه الله څه وایي ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة. الله ما پسې به دغه شان راځي لکه څنګه چې مې اول پیر پیدا کړی وي. که ته یې غواړې او که نه غواړې ته به دغه شان ځې. دنیا ته ما وتراړو لغړ توغړ وي که نه دغه شان لغړ توغړ به الله سو. ما بل اوس دې ملګرو ته په یو بیان کې دا خبره بیان کړه تاسو ته بیا بیانوم او کیدای شي تاسو اورېدلي چې د انسان د ابتدا او انتها دې کې لږ سوچ وکړه ژوند به دې را ژوندی شي او زړه به دې را ژوندی شي او هغه دې سي. کله چې موت دې دنیا ته رالو او د مور د خېټې نه راووتو نو موږ د دې نه خبر وو چې کوم ټیم کې زه پیدا کېدم څوک ولاړ و ما ته کومه ډاکټره ولاړه وه کومه زنانه ولاړه وه د چا په لاس کې زه راوتی یم دا پته موږ ته شتې نشتي که نه دغه شان دا پته نشتي چې په قبر کې به هم څوک ږدي هېڅ پته موږ ته نه لګي. اوس ګوره زموږ خوا شاته ډېر ملګري ډېر خپل خپلوان دي خو موږ ته پکې دا پته نشي چې په دوی کې به کوم یو سړی زما قبر ته کوزېږي کوم یو سړی به ما په قبر کې ږدي. ابتدا انتها سوچ ورته کوه. ښه بیا کله چې دا ماشوم د مور د خېټې نه راووتو نو زر په ډاکټرانو کپړه واچوله لګړ دې پټې کوي دغه شان چې د دنیا نه ځیم خلک د باندې کفن واچوي لګړ دې پټې کوي. کله چې د مور د خېټې نه راووتې ویې لامبوي چې صفا شي همدغه شان چې مړ کېږي ویې لامبوي چې صفا شي. د دنیا ته چې راغی نو په څه باندې نه پوهېدو ناخبره چې ځیم دغه شانې. ما یو فایده دم بیان کړې وه پای کې د ماشوم چې د دنیا ته راشي که تاسو خیال کړی د لاس یې موټی کړی دیسي د ماشومانو د لاس موټي همیشه دیسي کله پکې د پلار ګیره راونیسي او کله د مور ویښته راونیسي. اشاره ده دې ته وایي ډېر هیرسي دی چې د دنیا به ټوله را جمع کوو او چې کله د دنیا نه ځي د لاسونه داسې کولاو پراته وي هېڅ پکې هم نه و خالي ترې لاړه ټوله بیا د لاس بندواغه کولاوي وایي هېڅ پکې هم نه و. لوی درس زموږ دپاره په دې کې پروت دی لوی درس پکې پروت دی. ښه کله چې موږ د مور د خېټې نه راووتو د تیرو نه راووتو که نه او بیا چې په قبر کې کېښودو بیا یې تیرو ته کوز کړو د تیرو نه راووتې او بیا یې تیرو ته کوز کړې.